لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريفة اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله أصحابه أجمعين مؤمنان در رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرت مبارك ها غيسا چ معجزات وتوي خود پیغمبران و معجزي دایو الهي طاقتي سو کے مقابله نشي کول او د ټولو پیغمبرانو معجزې خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزات دا ډېر بشمار دي هر وخت به ښکاره کېدل تېره جمعه مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم
چې د خطرناک مار هغه چې چلو د ټول بدن کې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زهر خوارش او سوسو پیری دا ټک ور کړو چې لار ورته نه ملاوې ده ټول بدن کې زهر خوارش او رسول الله صلی الله علیه وسلم پہ دا سلال راخ کلی و بس ختم شو یو دم ختم شو دا معجزه وا او دویمه دا چې د مار ور سره خبرې کړې دي خصائص کبرا کې چې سره غلی او ما تیره جمعه تاسو ته ویلي مار چا سره خبرې کوي دا سلال د بل چا کار نه دی دا معجزه وا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دومه بیان کړو مؤمنان دی غار ته چې دی څنګه لاړل او سحر چې دا کافر راتلل دغه ځای کې ونه روخته او لویه شوه او د غار دا خوله بنده کړه دننه تیاره شوه او د صحرا نه یو دا صحرائی کم تر رالا او آغا کم تر آغا ساتی اگیم واچولی و پکی کیناست دا طولی موجزی وما حول غار من خیر و من کرم و کل طرف من الكفار عنه عمی خیر و کرم دا اللہ پاک دا پدی غار کے راجہ مشہور تمام کائنات و دا ار طرف نہ کافر راغل دا معجزہ وچ ہونا مغسات او دون لوی دل او دا مکی مکرمی پالاخہ کی ونی کم دی دا چھ اس کمی وینی عرفات کی دی ازے پزے دا صحابو پا دور کی دا ناشنا خبرہ و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې اخر زمانه شوی دلته کې به ونی روخی دی او دونه لوی دی په عرفات کې ته خلک سوری ته ولاړ وی دا به اخر زمانه کې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دا پیشنگوی دا امرشتی آشوا کنی اللہ پاک دا غزمکی متعلق فرمایی بواد غیر زی زرعین دا آغا علاقه چې زرغونه نکی او دغلته کې ونه راښکاره شوه او دونه لویه شوه او غار کې تیاروم کړه دننه او کمتره راله او غسات یې هګې واچولې او بیا پې کېناست دا ټولې معجزې دي یو کافر مخامخ کېناست او دې طرف ته ګوري ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې دا الله رسول دا یو خو بالکل مخامخ ناس یې مونږ ته ګوري حضور مبارک فرمایي دی مونږ نه ویني ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا خدای پاک د دې ذکر کړی دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ثانی اسنین دی یو داغه دو کسانو نه چې خدای پاک ذکر کړی دی چې پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دا هم ثانی اسنین دی ابو بکر صدیق صاحب هم ثانی اسنین دی ثانی اسنین ہے اللہ کی شیدائی ہے جا کے پہلوی محمد میں جگہ پائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم وی دی منگا نوینی حضور مبارک فرمائی ان اللہ معنا دی الفاظ تچتاسو خیالی دی بعضی خلقو دی اعتراضات و اگر جواب کوم اعتراضات نہ ذکر کوم
ندونا تمشتري وني ضرورت شتي. دا لفظ شدي دا لا لا تحزن دي لا تخاف ندي. ابو بكر صديق سب يريدنا دي غمجنو حضور مبارك باني غمجن دي يرى بك نشتا اخو دولية او دا دي امت تمام ولية والسردار دي. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ده دي مقام باني فائز ده يريقنا غمجن دي حضور تسوك تكلف ونرس. ده الله رسول صلى الله عليه وسلم فرمي ما غمجن كي ده ما غمك مؤمنان. فالصدق في الغار والصديق لم يرمه وهم يقولون ما بالغار من أرمي. ده تمام كائنات صدق يو او ده تمام كائنات صادق دوام دوال بغار كي وهم يقولون ما بالغار من أرمي. اغي ويت بدي غار كي خويس نشتا ده كائنات صدق وصديق دوال دي دغلتا تمام کائنات صدق صدیق موجود دی اغی نوینی خدای پاک وته نخی. یو خبره پرون پر اجتماع کې ما ویلو چې دا طریقت د شریعت خادم دی. دلته کې دا ټکی چراغلی دی ان الله معنا نو خدای پاک موږ تاسو ټولو سره دی خو موږ یې څونه محسوسو چې څومره څوک محسوسوي چې الله پاک ما سره دی نو دومره دا سړی د ولایت درجې ته پورته روان دی چې الله چا سره یې نه یریږي. لا خوف علیهم ده باندې یره نه ولې الله دې را سره الله نه چې څومره یو سړی لري یو څونه ګناهونو کې یو څونه بس دی بیا یریږي د ته سوچ کې نه راځي چې الله دې ما سره اوس که چرې دا خو یو مرض دی چې موږ دا نه محسوسو الله را سره دی موږ د دې مرض به اوس علاج کول غواړي دا علاج په دې طریقت کې دی چې د خدای معیت راته حاصل شي. دغه پرهیز دی چې سړی ترغیب ورکړي بیان وکړي ورته ووایي چې ګوره الله درسره دا ترغیب شو او دغه دارو دي چې د دې لپاره کوم پرې شریکت کې استعمالیږي چې سړی دا بیا محسوسي چې الله ما سره دی دا انسان د هیچ چا نه یریږي. څوک چې الله نه یریږي هغه د هر چا نه یریږي. څوک چې د الله نه یریږي هغه د هیچ چا نه یریږي. فلسطین مجاهدین ته وګوره چا نه یریږي. د کائنات غټ غټ طاقتونه دي هلته یریږي نه د چا نه لا الله دی وسره د دې معیت مقام ته رسېدلی دی اوچت بره او روان دی لا په بره. یو یو کار چې کېږي هغه معیت نور هم قوي کېږي بره روان دی. موږ د دې مشران نه اورو نه وایي زمونږ د ایمانونه ښکته کېږي پورته کېږي دا اوس روان دی بره ځي دغلته وګوره بره روان دی زمونږ یقینونه ښکته پورته کېږي ښه مجلس لاړ شو بره شي مرګ د چا ویني زم روان یم بره شي بیا ګناهونو ته چې دا شو انسان ډیر کمزورې ماحولونه پاک کړي جماعت نه بار بار وخت کم تیروي جماعت کې معبسیاتونه ځان بچ کوي د خدای ذکر او تلاوت کوي بیان کوي تعلیم کوي دې ته غوږ کې دی ذکر کوي مراقبه کوي دا ټول د معیت لپاره یو قسم له هغه علاج دی او دارو دی مؤمنانو هر یو مرض لپاره چې کم کم بیا علاج دی اشفاء القلوب کې ما لیکلی او په لیکلو کار نه کیږي ډاکټر کتابونه وار چاوي چې په انګریزي پوهېدو به ځای نه به علاج کو کنه نه د دې ماهر هم پکار دي بس چې نه به زونی سي چې څه چل ټیسټو کې چې څه چل دی او د دې علاج څه دی چا په کې تجربه سل المجرب ولا تسأل الطبيب تجربه کار نه وای تپوس کوا چې کتاب ویلی هغه نه یوازې تپوس موږ تر سوی هاوس جاب نه کړی دا ټولې تجربې خبرې دي
پخواب د طب کتابونه وی بیا به حکیم سره وخم تیرو اوس د ډاکټر کتابونه وی نو هاوس جاب پکې کوي د ډاکټرانو مشرانو ډاکټرانو په سرپرستی کې هاوس جاب کوي بس پاغي باندې بیا پوښتنه دا سیزونه ور سره پکاري مؤمنان دا سونه چې بدني بیماری دي د دې علاج مستحب دی کوم اگر روحانی بیماری دي چې نفس بیمار دی نو دې د الله نه لري دي د دې علاج فرض دی تزکیه نفس چې وته دا فرض د پاره انسان کې داسې رنزور دی لاله نو اخیرت کې رده خیر نشته څه چې قرآن حدیث وي همدغه سزاګانې به ملاوي الله دې ته موږ حفاظت وکړي مؤمنان د دې به تزکیه پکاري دلته تزکیه د نفس او تصفیه د قلب دا دواله به پکاري مؤمنان بیا د دغه ځای نه چې روان شوي دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورسره دی یو ځای کې مانځه ته ودرېدل د هجرت په دې لار رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ کو ډېر په اطمینان سره ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غمجن دی او یو خواب الخوا گوری چتا سوک با حضرت پاک بانے حملہ ہونے کی او دی دوران کی یو غٹ کافر پالوان او مضبوط دی ورا گئے دل تا مکہ مکرمہ کی دا خبر ہو چی چاہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ من ذالک سری رولو یا جمدی را وسته نو سلو خان به ورته ملاوي نو او خو ډېر قیمت دی اوسم او په هغه زمانه کې نور هم ډېر قیمتي اوښ لکه نن سبا چې ډېر قیمتي ګاډي داسې قیمت یې و او سلو خان د مکې کافرانو دا انعام ایسته و نو دا کافران خو ګیر چاپېره ګرځېدل انام پسی اس گرزی دیکھ اس دری ردی تیری شوی دین روستانے خبر دی غار ندی اوتیم دری ردی کی دن ندن ندی چی گر چاپی رسا علاقہ وی کتا وی بس پیدا نشو خود پاک ورطوی دی خوازے علتا لالج غار سور بل طرف تو حجرت لار بل طرف تا سون لاری وی اغیو کتی دری ردی تیری شو بس دی لک سالشو اغید دې ته نه وتل چې وتل د دغه علاقې نه چا یو خبر رول و یاره د اوبو د سمندر خوا کې مې یو وړه غونډې قافله ولیده یو ابو بکر صدیق صاحب دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم او دوه کسان نور دي یو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غلام دے او یو آغا سری دی چا آغا تا دا لاری معلومی دی دس ری امخ کی نا خبر شیف سلور کسانو قافلہ دے اولی دا او دا مکی مکرمیتا چا خبر رولا نو دی خلکو پی دیر یقینو نکا چا اگر من کتلی دی کم زید آغل تا سنگ لالو سنگ ورسیدل دیکھ یو کس ولال دا سراقا ابن مالک چې ډیر تکړه دی بدماش دی اجرتی قاتل د چې دا خبر وری دنو د وی چې دا انعام به خیر زګټم اوس بس دی غلی غونډه کور ته روان شي او غلام له اسور کوي دا د علاقې نه بار کچ ته بل څوک په ورنشي د مانه مخک چې ما ویني خو را پسې به نورم راشي سو نو غلام له اسور کوي ته مخ کې لار شنه او په خپل کوټي ته وخته و نیزه و سره نیزه خو به پیجنې لوی لرګي و تلګیدري و سر کې اوس پنه دون لوی لرګي چې اسمان سړي ولا نیزه په کیو مخو اسمان چې کمینو چې اسمان سړي سوري او دا اس نه مخ ته سوکي هغه په نیزه باندې والي
لوی لرګي نو دې کوټي تو خطو نيزه وسره ول کوټي پشالار اني زيلاند ول ګول دې پروخو د شات په بل طرف توش دقه دې کې رسول الله صلى الله عليه وسلم او ابو بکر صدیق سي ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا او فرمائے چې دا اللہ رسول اللہ سراقہ ابن مالک را روان دی نه زو سره دا بس کی یا سره بیا غم شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ما ظنک باثنین اللہ ثالثهما پاغی دو دی سخی علی چی درے میں اللہ ری پدی کہ سراقہ ابن مالک چی رانیز دی شو دی پتیزے سر چی آغازین وقت پتیزے سر با دی نزبانی گزار کوم او دا سی نیز دی راگی دا اخو غریز از مکر کانیز غریز از مکر کلکا او دا دوار مخکنی خپی پز مکر کی ورغ لی او کلکی ان خطی و دې ته خو غورځي بسر څه چې وسره لاس کې وغه غورځول او راغې وي ماته مافي وکړه تاسو ماته خیر وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې زما معاف کړي بیا مخ را توکو و اذا اسلخ به من ختي و اذا چک ورکه چې اصلي چک ورکه خپيره وتی دی کافرو با پالونه چول نو دی غشو بانی بایم پالا چو پا دی غشو جواره مغی کولی او پالونه بایم پیا چول دی پالونه سه حیثیت پا اسلام کی نشت دی قرآن شریفونو که مکسر سید که غالب با تاسالی کری وی گوته پی کرده یا سا دی سه حقیقت نشت دی زانه و سرسلی کری چې په کوم ټکی دی ګوته رااله نو دی ورسره لیکلي دا چل وی دا خو تا ولیکل نو د بل ګوته به م په دغه ځای را شي د بل به م را شي د ټولو به یو حالت وي دا بعضې علمونه پکې داسې هم دي لکه دا اوس څه جادو مادو نه دی خو حیثیت یې نشته په اسلام یو علم اعداد ورته وي ابجدو علم د دې هم څه حیثیت نشته هغه څه څه جادو نه دی بعضې جادوګان دي خو کفر دی دا جادو نه دی خو دی باندې حیثیت یې نشته اسی به یو خبره تاسو څوک هم سمجھ کې راشي خبر چې تحقیق په سلی کې خو ډېرې خبرې دي پکې ټول پرې پوهېږي یو اسانه خبره ابجد والا تپوس کوي ستا څه نوم دی پلار څه نوم دی نو د ده نوم شو د پلار شو یا د مور شو دا نوم شو د دې دا خو ابجد دی کنه نو دا هر یو ټکي خپل خپل قیمت دی ابجد الف چه دی دا ایک دی بی دا دو دی جیم دا تین دی دا سی سی علم دی دا سی ورپسی زن دا طول حروف حجا پکی دی نو دام جمع کی و دا ورزیم خپل دا غی انسیم جمع کی دا دی ورزی خپل نمبری دی ام جمع کی دا ٹیم چه کم ٹیم را غی دام جمع کی نو طول جمع کی دا سی تقسیم تی رو باسی نو هغې نه ټکي نه وباسي نو یاره تا ته دا چل دی نو که په دغه ورځ باندې بل څوک دغه ټایم ورغي د ده د مور پلار په شانتي نومي او په دغه ټایم ورغي نو د ټولو ضروري خو نه ده چې یو حالت وي نو اکثر دا سیزونه په اسلام کې څه حیثیت نه لري بعضې پکې ناجایز سیزونه دي بعض جایز دي خو هم یې څه حیثیت نشته مؤمنانو دی سره اوس په همیانه کې هغه تیلی کې ورسره غشي دي غشي وړه کول او غشي ترې وویست دا د پال غشي دي په غشي لیکلي دي هغه کوم نشان پرې لیکلی دي نو هغه نشان نه پته لګي دا کار مه کوه دا چې ته څه کوې دا کار مه کوه دا اوس حقیقت دی خو ما وتاله په یقین نه دی پکا خدای پاک دا بدلولی میشه
يونس عليه السلام متعلق خدای فیصله کړو ولا لبس في بطنه الى يوم يبعثون غوي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين خدای پاک وی ما د عرش فیصله بدل کړ خدای پاک فیصله بدل بني اسرائيل حديث مبارك لا غير جديد ولا مساله بها كما درز بوري حل الشوي نوا اغي سوي اني ان شاء الله لمهتدون الا وي زمان مي واغشت ما فيصل بدلك وذا حل شو ردي فيصل اركار كي الله تم متوجه كي چه جرگي فيصلي الله تم متوجه كي چه مشكل لا شيء الله تم متوجه كي بركاتك كوي صلاه جت كوي الله نغوار دي باني خدي پاک فيصلي حل صحابه كرام با منزون کول او فیصله به خدای حل کول نه معلومه دا شو زمون منزونه کمزوری دي نو د مز مهنت پکار مز کی معیت الهی پکار او بیا ور پسې د بهر جون د مانزه صفات مطابق کول پکاري مانزه کې الله تعالی لچ بارم د تعالی یادې ګوره چلتم ناروان کې چې دلته مز سيو الته به بار زندگی سيوا بیا به سره فکر بیا الله ته مخامخ کیږم ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر چې بار دې د ته یادو چې ماسپخین خو مې الله سره زیری کو ما ځګر به بیا زه الله ته مخامخ کیږم کدا سه غلطی مې وکړ نو زه به چا دربار ته وس په کوم سترګو مخامخ کیږم دا سوچ چې زمونږ نی دا کار په طریقت کې سمېږي دا نیکانو خلکو سره په وخت لګولو کې دی کې سمې مؤمنان پدې کې چې دینو پالخو سید او نو ته او دې را روان شو چې را روان شو ولته سلو خان دینو بیا کوم دې زړه صبرې و یې د غزې جوړ کم دغه د غزمکه جوړې خټه وندې وا پستو د خپې په کې زکه د اسور غلې پدې بل تر پراته وش نو په بل تر پراته وش اوم دقه چل بیا وش دې ته پرې وته خو بیا راغوي تاسو ماته خیر وکړي ماته معافي وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ بخلي بیا روان شو بیا غشي ولا کول بیا وته وي مکه ودا کار او دې چې سوچ کې یرا کې دې چې دغه ځای بم ټیکنو پرې بل طرف راش چې پرې بل طرف پرې درم زلاغ کنه دا خپې د دې اس دومره خخې شوې چې دا په درس پکې دا اس ورغه د سینې زخمی شو دوه زخمی شو چې اوس واپسې تلو کې بم دی وی چې اس په ملال شي کبلال نش او دا تم خطه کې په درس را پریوت بیا راغی وی دا الله رسول ما ته معافي وکه بس زه بس تاسو مرګرتیا او دفاع کوم مسلمان شوی بیا هم نه دی دغه وخت وایي زموږ معاف کړی وایي داسې نه وایي ما ته یو عملنامه راکړې عملنامه که ستاسو دا طاقت په دې علاقه باندې راشي نو چې ما ته بیا څوک څه نه وایي هسې نه ما څوک قتل کړي ستاسو مرګري هغه امن هغې ورته ولیکه چمړه باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی چې دې رخصتې ده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایي سراقه ابن مالک ستا په سر باندې د کسرا د بادشاه تش تاج ښکاري او ستا په لاسو کې د کسرا د بادشاه بنګړي ښکاري او د سرو زرو تاج او د سرو زرو بنګړي به بادشاهانو به چیچولي واغه واس دا د بادشاه لباس دی بیا روس مسلمان شوی دی هغه ته ملو شوی ام دی د دې خبره ته بل جمعه به ان شاء الله بیا وکم دا ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې چې دا بیان مې تاسو ته وکړ اخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين من طول أبخا وطول مسلمان أبخا طول غلطيك وطاهرة معفك
سونا مرگری چی دی جماعت تر آغلی دی اللہ پاکا دی طول حاضری قبول کا چاچی سونا قدمون غشتی دی دا قبول کا ساگان غشتی دی دا قبول کا خوالی پر آغلی دی دا قبول کا او دبخنی فیصلی پر اولی گا بازی مرگری لر لر زین رازی خدا پاک دی یو قدم ننی که تلکی واچی او دیر فیدی دی والا اللہ پاک ورکی دی دوارو جہانو دا تمام مشکلات و دا حل فیصلی خدا پاک دا طول پا حق کر اولی گا سورن کورنو کی زنان دی اللہ دا حیاء سادر تیراتو کا رزق و رشتو مسلو کی رکاوتون ختم کا خرز داران دا خرز نخلاص دا مونگ دا ملک خدا دا دی پاکستان وطن عزیز دا دی حفاظتو کا داری فتنین اللہ پاک حفاظتو فرمایا اللہ دا فلسطین مسلمانانو سرخ پل مددو کا الله صرف ستا سری ته پراتی دی خدای ته وسره مدد وکا دغه مجاهدینو سره مدد وکا الله لوی طاقت ستا دی نه د امریکې دی او نه د هغې د مرګرو دی نه د اټلي دی او نه د جاپان دی الله پاکه دا ستا دی خدای پاکه نه د ډنمارک دی دا لوی طاقت ستا دی خپل طاقت ورښکاره کړه خدای پاکه او دا لوی لوی طاقتونه څنګه چې افغانستان نه دغسې پیشې شی لاړ او دغه ځای کې تباه او برباد که سره د یهودیانو نه او سره د هغې د مرګرو نه ټول خدای اوسونه همخیال دی او څومره چې دا مسلمانانو دا حکمرانان چې بې غیرت دي خدای پاک سم حکمرانان راوله چې ستا نظام جاری کی او په دې ملک کې او ټوله دنیا کې د اسلام لوی طاقت مونږ ته ښکاره کړه د ختم نبوت د قانون حفاظت وکړه غازیان ټول لحا کړه چا څه مشکل دی چا څه رکاوټ دی الله هغه د مخې نه لرې کړه ټول خلک خپل ځان طرف ته متوجه کړه پرونی اجتماع قبول کړه سالانه اجتماع را روانه دسمبر کې 15-16 خدای پاک دا قبول کا ددی د غیب د خزانونه خدای پاکه مدد وکا چستا مددی اسبم لی خدای پاک تمام اسباب ولا برابر کا سونه ملمانه دی لراجی غیتم پلار باندې خدای پاک دا تمام مصیبتونو نه حفاظت ورکا مشکلاتونه حفاظت ورکو په خوشاله سره واپس خپل وطنونو ته بوزه او لی فیدی په مرتب کا او دا فل محبت ټول دنیا ته ورور سوا او انقلابی شکل ولا ورکه چې د اسلام د لوی طاقت سبب وګرځي وصلی الله علی خیر خلقی محمد و آله و سلم.